او جافو با چقدر را کنه ها چقدر چقدر را کنه خل بن بده دا بالکل لا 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 نیویارک ولا غری ها ها دا بول دلا دي ها اتارس والنتنل ها بالکل ها غری کنتنل بالکل ها دبل ٹنل ہے ہاں داکم ٹنل لے داس فار ٹنل لے نو داس بھی روان یو اسواد تا او تا سیدو تا روان یو تا اکبر لالا منگ سر دے تاج اکبر لانا ہوں تب اس کو دا سواد دا خوبصورت ہے بانے دا کے پی خوبصورت ہے دا سواد موٹر وے ٹنل تاس وین دا کیمرے بستر کے بانے دا منگ روان سے دودا التا از من دوست او مشن دے ڈاکٹر نصر اللہ داغی اسپتال لقمان اسپتال لالا دہی بہ انویٹیشن نوان دے داغا لقمان اسپتال وزٹ بکو او خوبے لال تاسو دا کم ٹنل چیری دا بالکل آگ ٹنل دے چدا نمبے چیری کم دے نمک پی ٹی آئی حکومت نمک کے چکم دا جوائنٹ دغو دا عوامی نیشنل پارٹی ہے دا حقیق پکے ڈیر کار کرے دے ادھر ہوتی اور چرے وزیر اعلیٰ محمود خان چکم باقی بات ہے کار حقیق پکے دا خل کو دڑے آسان شو ہاں موٹر ویز خل کو دڑے آسان اکلا ادائی چی ڈیر اسموتھلی چیری دا ڈرائیونگ دگری نو زور لالا طرف تو لالا نا دا دے ٹنل حوالے سرا دا دے سواد دا خوبصورت حوالے سرا دا لالا نا تپوس کو چے دا لالا دے حوالے سرا سے احساسات تھی سے خیالات دا خان استاس دا چینل کتن کو دا اور ادن کو دا سلامونا او نیکی ہلے سنگ چم تاس تا معلوم دا چے پاکستان خکلے دے بیا په پاکستان کې زمونږ خیبر پختونخوا خکولې ده او بیا په خیبر پختونخوا کې سوات خکولې ده نو سوات سیمه یقینا چې د لیدو وړ ده او د دې ځای دا خکولې خکولې خلک او د دې دا ښکلا د دې دا او د دې دا غرونه او د دې دا سندونا دا یخ یوبو یقینا چې دا د دې سیمه د دې منطقې په خایس او په خکلا کې ډیر زیات د ستاینې وړ دي نو که چا سواد نه لیدلې زما مچای دی راشي او د سواد خامخا یو کتنه وکي او یقینا چې هغه به ډیر سوویني او ځان سره به ډېر ښه یادونه وړي او د نن سبا په دې ژوند کې چې یو ډېر ستړې نیمګړې ژوند دی نو دا سیلونه او دا راتګ چې دی نو دا یقینا چې دی نو د دې ډېر زیات فرق لري دا تاسو ته به زه وایم چې تاسو راشه یو سواد وي دی بالکل دا څنګه چې طارق بل لاله وویل چې دا سواد حسن چې دی دا یقینا دې ته سویزرلینڈ ویلی شي تاسو وینئ دا غرونه دا غټ غټ چې کوم دا د پاسه کوم بوټي دي د دې ښایست دی د دې نیچر حسن دی نو دا یقینا دا بل ځای کې نشته پاکستان په بل ځای کې دا نشته د سواد ښایست د سواد چې کوم دلته د هغې خلکو سره مینه ده ناغې به هم انشاءالله امین تاسو راخیو خو بہرحال سواد کی چکم ٹوریزم دے یا دی حکومت کی چکم دا ٹوریزم دا ڈیولپمنٹ دا پارا کارنو شو دی یقیناً آغا دا ستاین اوڑ دی امین سر ہو سا انشاء اللہ امین بتا استا وقتاً وقتاً دا سواد چکم حسن دے کم خوبصورتی دا نو آغا امین تاسو راخیو انشاء اللہ امین سر ہو سا